أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. صدق الله العظيم. سورة الأحزاب دوشتم سپارہ یوکم او یایم نمبر آیت. پدی آیت او پدی ورپسی او پدریم آیت کی یوسو اہم خبر ذکر کی. لنبے اہم خبرہ اہل ایمان تا خصوصی خطاب چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا تکلیف مرسو لکه څنګه چې بنی اسرائیل خپل پیغمبر ته تکلیف رسولی او دویم دا خبر بیانېږي براءت د موسی علیہ السلام او دریم فضیلت د موسی علیہ السلام. څلورمه خبره د اهل ایمان د پاره د کامیابی اصول بیانې تقوا او قول سدید او بیا الله جل جلاله دغه تقوا او د قول سدید ثمره او نتیجه بیانې دوه نتیجې بیانې او اخره کې الله جل جلاله فرمایي چې څوک زما د حبیب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم اطاعت او تابعداریو کې نو هغه په دنیا او آخرت کې کامیاب په لوی کامیابی سره کامیاب. دا خلاصو د درې آیاتو. یا ایها الذین آمنوا اے ایمان والو لا تکونو مکیږي تاسو کالذین پشان دا کسانو آزو چې تکلیف ورکړو موسی کلیم الله تا فبرأه الله برک الله تعالی هغه مما ده وسنا قالوا چې دی ویل وکانو دی عند الله د الله په نسبت وجيها مخورزو. نو دی بنی اسرائیل او موسی علیہ السلام له تکلیف څنګه ورکول. ابو هريره رضی الله تعالی عنہ راوی دی. قاضی ثناء الله پانی پتی رحمت الله علیه په تفسیر مظهری کې لیکي چې د دینه مراد هغه حدیث ته چې کوم ابو هريره رضی الله تعالی عنہ را نقل کړی دی چې بنی اسرائیل او موسی علیہ السلام باندې دا تور لګو چې موسی علیہ السلام باندې برګه مرض او یا قدرت مرض دی په خصوصیتین پړسیدلی او بوب کې شوی او دا خبره به ورپسې ځکه کولی چې موسی علیہ السلام ډیر زیات با حیا او با وقار انسان با رعب انسان دبا د نور خلکو سره یو ځای نه لامبل دبا چې لامبل نو ځان لا بچ جدا ځای کې لامبل لکه عام طور خلک په دې نیرونو کې په یو ځای بل ځای کې دا ټول یو ځای لامبي نو شرمګاه په پټه خو نور جسم ښکاری انسان دا. خو موسی علیہ السلام ډیر زیات با حیا با وقار او هغه دام ګواره نه ګڼل نو هغه ځان له یو ځای کې لامبل. نو دی بنی اسرائیل ورپسې دا خبره شروع کړې وې د په بدن باندې برګې مرض دی دا ځکه پټ لامبي او یا ابله خبره ورپسې کوله قدرت مرض دی.
نو الله جل جلاله دې بری کو. ابو هريره فرمایي چې یو پیر موسی عليه السلام یو ځکه لامبل کپڑے وېستي او یو کانی باندې کې خو دي او د چې ولامبل چې څنګه کپڑے راغستي نو هغه کانی کپڑے په مخ کړی دی ور پسې په منډه منډه پلاس کې سره همسام وا او هغه کانی ورسېد د بنی اسرائیل یو ځکه راغون شو داغي منځ ته ورسېد. هغه ټول چې موسی عليه السلام ته وکتل نو داغه بدن انتهایی خوبصورت بدن او بالکل روغ رمټو ادوانه قسمه بیماری پکې نه برسو او نو درتو. نو هغه حیران شو فورا خپل کپڑے راواغستې وای غوستې او هغه کانی یو څو گزار راواچو. ابو هريره فرمایي وی په نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل چې په کانی باندې درې یا څلور یا پنځه نخې جوړ شوی دا گزارونه هو غسنا یو دغه حدیث. ابو العالیه رحمت الله علیه وی د دین مراد قارون دی. قارون یو خزه ته ویلو وی تلاړ چې کله موسی علیہ السلام تقریر کوي نو د تقریر په دوران کې به ودرېږي او د خلکو مخ کې به وي چې موسی علیہ السلام نعوذ بالله ما سره زنا کوي تهمت به ولګي. نو په دې طریقه باندې دی موسی علیہ السلام له اذیت ورکړي. نو دغه اذیت الله بیانې چې قارون څنګه اذیت خپل پیغمبر له ورکړو. نو ګوره تاسو تکلیفونه پیغمبر علیہ السلام له مور او درېم نقطه کې قاضي ثنا الله باندې پتی رحمت الله علیه دالی کړی دا چې یو پیرا دا په وادي تیه کې واقع ډیرو وګدا وادي تیه کې چې کله هارون علیہ السلام وفات شو نو بنی اسرائیل موسی علیہ السلام ته ویل وای دا تا مړ کړل. الله جل جلاله فرشتي راولېږي او فرشتو د هارون علیہ السلام کټ راوچت کړو او د جنازې د پاره راوړو. چې کله بنی اسرائیل دا منظر ولیدو نو هغه پوه شو چې دا موسی علیہ السلام نه دی قتل کړی. دا درې واقعي دي. بهرحال الله جل جلاله په دې آیت کې اهل ایمان ته خصوصي خطاب کوي ټول مسلمانانو ته صحابه نو تر قیامت پورې ټول ته چې یا ایها الذین آمنوا لا تکونوا کالذین آذوا موسی فبرأه الله مما قال. تاسو پیغمبر علیہ السلام له تکلیف مو ورکوي. پیغمبر علیہ السلام له تکلیف ورکول هغه دادی چې په هغه باندې ایمان نه راوړي. دا د پیغمبر علیہ السلام د تکلیف ورکول دي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کوم شریعت او کوم نظام راوړی دی دا نظام نه عملا او قولا انکار کول دا پیغمبر علیہ السلام د تکلیف ورکول دي. د پیغمبر علیہ السلام نوم ذکر شي درود شریف نه ویل دا پیغمبر علیہ السلام د تکلیف ورکول دي. د حضور صلی الله علیه وسلم پاکیزه طریقې هغه د خپل اندې کولو او د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دشمنانو طریقې په خپل ځان کې راوستلو دا د حضور صلی الله علیه وسلم د تکلیف ورکول دي. او اوس خو تکلیف دومره حد ته ورسېدو یو بزرګ خوب لیدل او چې ما ته ډیر زیات تکلیف دی دا خلکو نه چې زما روزي مبارک لراشي او ما ته شاکړی او موبایل ځان ته نیولې. تصویر څومره لوی ګناه د قیامت پر ورځ باندې الله جل جلاله د جهنم نه یو سټ راوچي سټو درې قسم خلک به داسې راغونډي لکه څنګه چې دا مرغۍ دا دانی د دې ځمکې نه راغونډي. یو قسم به هغه تصویرانو والا خلک داسې لګ لګ به راوچتي داسې ځای په ځای به راوچتي. اوس چې ته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ملما شوي د الله جل جلاله په حرم شریف کې ملما شوي او ته بیت الله شریف ته شاکړې د تصویر ځکه چې تصویر خو باندې وای چې شاکې وته چې بیت الله شریف ته نه شاکې نو به تصویر نه جوړي. روزي مبارک ته به شاکې نو تصویر به وباسي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته شاکړې او تصویر وباسي. اوس پکې ټیک ټاک هم جوړي. نو دا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته تکلیف ورکول دي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت طریقې د خپل اندې کوي مو خاص کر ځوانانو چې بوډاګان شي بس بیا واسم د کار وځي نو بس خامخا بیا په سنت طریقو باندې عمل کوي. خو ځوانانو له پکار دي په سنت طریقو باندې عمل وکړي. بل نفس د خپل اندې کې بل نفس د سل اندې کې د خپل اندې کې د معمولی وانته لذت د پاره او د معمولی وانته خوشاله د پاره موږ د کافرانو په طریقو باندې نازیږو او د
د محبوب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقې د خپل باندې کړ تاسو خبر باندې راسي نور طریقې خو تاسو ته پته نه بس عامه طریقې دي الله جل جلاله دې مونږه په خپل محبوب باندې مین کی عیشق اصل شی هغه شاعر وایي کنه وایي تعصي الاله وانت تظهر حبه هذا لعمري في القياس بديع وي ته د الله نه فرمانی کې او وی چې زما د الله سره محبت ته وي دا واجب خبره ده هذا لعمري في القياس بديع واجب خبره ده وي لو كان حبك صادقا لا تعته ان المحب لمن يحب مطيع وي که رشتہ د محبت رښتونه وي نو د محبت قانون داري چې عاشق د خپل معشوق تابعداري نو موږ داوی کوو چې موږ د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم عاشقان او حقیقت کې څه نشته الله دې زموږ د داور اشتیا کی نو الله پاک وایي چې ګوره تکلیف مو ورکوي رسول الله صلی الله علیه وسلم لا یا ایها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى اے ایمان والو تاسو خلق پشان مکیږي چې تکلیف ورکړي موسی علیہ السلام ته فبرأه الله مما قالوا بریک الله تعالی هغه دا وسن چې غي ویلو وکانه دې د الله په نسبت موسی علیہ السلام وجيها مخورزه وجيها هغه انسان ته ویل کیږي چې ډیر باروبا او باوقار انساني چې کله انسان ځان سره خبرې جوړي او چې هغه ته مخه تور شنو خبره ورته نشي کولای دغه هغه مخورستوب دی خبر باندې ورسېږي یا ایها الذين آمنوا اتقوا الله اے ایمان والو دا تقریبا لسم خطاب دی مؤمنانو ته خصوصي خطابونه دي اے ایمان والو اتقوا الله صرف د الله نه ویریږي نور دې چانه مې ویریږي اتقوا الله د الله نه ویریږي او قولوا قولا سديدا وینا کوي وینا درستا قول سدید قولا قاصدا غیر جائر یعنی انصاف والا خبره کوي ظلم خبره مکوي قول سدید څه دوی انصاف خبره قولا قاصدا غیر جائر انصاف والا خبره کوي ظلم والا خبره مکوي عبد الله ابن عباس رضی الله عنه فرمایي قولا حقا حق خبره کوي باطل خبره مکوي او یا وی قولا سدید ویل کیږي رښتیا خبره دي چې رښتیا خبره کوي درو خبره مکوي یعنی چې کوم خبره تا در رسیدلې دي نو پورا تحقیق کوا او بیا خبره کوا مفتی تقی عثمانی سے حفظه الله هغه فرمایلو کوئی سوچنے کی عادت بناؤ جو بولنا ہے پہلی مرتبہ صحیح بولو سوچنے کی عادت بناؤ اور جو بولنا ہے پہلی مرتبہ صحیح بولو وی د سوچ عادت ځان کې پیدا کړي چې کوم خبره کوي نو پړمبي ځلې سم کوي بیا وروسته رجوع د ضرورت دی یصلح لكم نو چې قول سدید کوي تقوا اختیار کې نتیجه ده یصلح لكم اعمالکم درست پکې تاسو د لپاره اعمال تاسو الله تعالی اصلاح عمل نس مراد دی وی الله جل جلاله بس تاسو اعمال قابل قبول وګرځي یعنی داسې به جوړ کی چې هغه د قبولولو قابل شي اصلاح عمل نه دا مراد دی یا اصلاح الاعمال نه دا مراد دی چې الله باندې داسې عملونو توفیق درکړي چې هغه د الله خوښ دی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنت طریقې مطابق دی ويغفر لكم دویمه نتیجه ويغفر لكم بخنه وکي تاسو د بار ذنوبکم تاسو د ګناهونو ته وي ومن يطع الله ورسوله چې اطاعت کوي د الله تعالی او رسوله او د الله د رسولو فقد فاز فوزا عظیما په تحقیق سره د کامیاب شو په لوی کامیابی سره په دنیا کې انسان ظاهری کامیابی دي ته وي چې انسان یو لوی بزنسمن یو لوی تاجری یو لوی عہدی وسره د چې کله ماشومي سلو 15 کال داخل شي په سکول کې او د لوی انجینیر وخیږي او یو لوی افسر ته وخیږي نو دا ظاهری کامیابی ده ظاهری سره ټول خلک د کامیاب انسان وي دا کامیاب انسان دی الله جل جلاله وي کامیاب سره هغه چې هغه د الله او د الله رسول تابعداري نو هغه انجینری هغه مولانا سے بھی کہ ډاکټر سے بھی کہ افسر سے بھی چې د الله او د الله رسول تابعدار دي نو کامیاب دي او چې د الله او د الله رسول تابعدار نه دي نو هغه افسر او غیر افسری هغه غریب او مالدار هغه سره ناکام
د کامیابی دار و مدار دلته الله بیان کړي چې د کامیابی دار و مدار صرف او صرف صدا اطاعت رسول او اطاعت الله جل جلاله دې مونږ ته دا دوانه نصیب نقش قدم نبی کے ہے جنت کے راستے اللہ سے ملاتے ہیں سنت کے راستے کہ مختر صاحب رحمۃ اللہ علیہ چې دا شعر وی رسول الله صلی الله علیه وسلم په خوب کې وری وی ما ته چې دا شعر باندې سوچ کړی دی و جمال بشیر هغه ډیر لوی الله والا کې مختر صاحب رحمۃ اللہ علیہ هغه بعض ټیم بیان په دوران کې یو خبر ذهن ترل وی ابي الله کی طرف سے آئے او الهام کیږي چاته الله والا ته الهام کیږي ابي الله کی طرف سے آئے نو د بیان دوران کې به یو شعر ذهن تراله او ابي وي نو دا شعر یو نقش قدم نبی کې ہے جنت کے راستے الله سے ملاتے سنت وې د شعر دا یو ټوټه دا د حدیث سره خلاصه ده او دا بل ټوټه د یو آیت خلاصه ده وې نقش قدم نبی کې ہے جنت کے راستے چې څوک د پیغمبر رسول الله په نقش قدم باندې زی نو د جنت ته او حدیث کې راځي من احیا سنتي فقد حبني ومن حبني كان معي في الجنه و چا چې زما سنت ژوندې کړ رسول الله مبارک وي د ما سره محبت وکړو او چا چې ما سره محبت وکړو وي دی با ما سره په جنت کې نو په سنت ژوندې کول باندې رسول الله مبارک په جنت الفردوس کې د ملګرتیا زیره ورکړي نو نقش قدم نبی کې ہے جنت کے راستے شیر داس شیر خون کی چې د حدیث خلاصه او دا دویم چې الله سے ملاتے ہیں سنت کے راستے من یطیع الرسول فقد اطاع الله چا چې د رسول تابعداري وکړل په حقیقت کې د الله تابعداري نو چې دا په سنت باندې څوک روان دي د الله ترسي یو سړی و چې پیغمبر نه منم بغیر د پیغمبر نه خوده ته ځان رسول منو دا به گمراه دا به سي په ابن سینا باندې دا خبره باندې خلکو کړی دا چې ابن سینا دا سی ویل چې پیغمبر نه بغیر دا سي د حافظ قران هم په هر حال تاریخي خبرې کامیابی دار و مدار په اطاعت د الله او د الله پر رسول له صحابه کرام د کامیابی راز دا چې 100% د رسول الله صلی الله علیه وسلم تابعدار یو صحابي دی ابو ذر غفاری رضی الله تعالی عنہ څوک ابو ذر غفاری رضی الله تعالی عنہ د بوډا مسلمان شو د شپېته کاله په کوپر کې تیر کړ شپېته کاله په اسلام کې شپږ شری کاله عمر د چې مسلمان شو د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ادا د قتل پزان کې راوستل شپېته کاله چې تا په جهالت کې تیر کړی نو ستاسو په داسې کارونه چې حتی ورسېدلی په جهالت کې خو یو ادا د رسول الله مبارک د قتل په هغه به عمل کو یو پیره د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا حدیث اوریدو و چې غوسه شي چې ولاړ کینا او چې ناس ته سملا او چې رواني ودرېګا نو یو پیره د بخار کو سی کوله بخار کو نو هغه بو د پټیو بو بل چا ځان ته واړول نو د انتهایی غوسه شو بس بیلچه په لاس کې ونه دغه ټیم کې شیطان انسان ته سوې چې دا بیلچه ولا راواچ او دا چې شوی د ډېر زمیدارانو یو بل د زمیدارانو کې دا کار شته پردی وګوره اړې دغه زمونږه مولوی صاحب دینو مونږ داسې یو غم دوالت لونو اوس په نیمه لار کې ودرېدو څه کې وي هغه وبګورم چې بیا اړولې هغه د مولیانو وبمړی ها مې دا وې د ورځې 5 شپږ پیرې راځم ټول ګنټه 2 غنټې وبني 5 شپږ پیرې راځم دا وبسو کړی نو چې د غلا په وبو باندې خپل فصل وبو کې ستاسو خیر دا فصل به حلالي که حرام کته چې دا فصل به خرج کوم نو پیسې به حرام نو بس آرام خورونو بس بیا به دغه شان ذلیل ګرځو پیسې به را سره یو سکون بني پیسې به را سره یو کار به بني کی په لکونو به را سره ډالر به را سره پرتی او کار به بني کی دا وجه دار چې ګوره مونږ جرړ ته نه ګورو چې حرام یو باړو دا کار وکي نه بزرګ غفاری رضی الله تعالی عنہ چې وکتل چې زما وبې واړول د ډېر سخت غوسه شو خو چې غوسه شو نو فورا رایات شو چې سو غوسه شو نو کېنی با نو په خټه پټی کې کېناست ټول کپڑے ځان لسکاټ خود رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت ژوند دی رسول الله مبارک سنت څنګه ژوند دی بس غوسه ټانډه شو یو پیرا یو صحابي او حذیفه رضی الله تعالی عنہ د باچاهانو په دربار کې ناسو مذاکرات لري یو ځای نو الته روټي خوړل نو داغه د خپل نوړې پریو د لاس نه نوړې پریو ته چې نوړې پریو ته نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې تاسو نه نوړې پریوځي نو هغه نوړې راوچته کې پاکه کې او اوخره شیطان ته م پرې دی ځکه چې تاسو پرې خو نه پدې باندې شیطان ډیر خوشحالي او چې کله انسان پاکه کې وی خو نو شیطان په خپه کېږي نو شیطان خوشاله وي مو
چې هغه دا عمل وکړو امرګری داسې په څنګهلو چې دا ته ډېر شاهي دربار کې ناست دا ته کم کارونه کې دا ته کم کار دی وکړو نو حذیفه رضی الله تعالی عنہ ورته غوسه شو وی اترک سنت حبیبی لهؤلاء الحمقاء وی د دې بیوقوفانو د وجه نه زه د خپل محبوب سنت پرېږدم ځکه خو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې آخر زمانه کې به زما سنت چې څوک ژوندي کوي هغه ته به داسې لکه چې سکروټه په لاس کې راځي تاسو وګورئ نن سبا که څوک خپل غم خپل ښادي خپل خوشحالي د سنت طریقې مطابق کوي نو ټولو نه اولو ته په خپل کور کې لانجه جوړي بیا ورته د رشتہ دارانو طرف نه څومره پیغورونه څومره خبرې کېږي بیا د محلي والے طرف نه د څومره خبرې کېږي او په غیرت کې راولي نو په غیرت کې راشي د رسول الله مبارک طریقې د خپل لاندې کې او کوم چې رسم او رواجونه د هندوانو نه منکران نوتی په هغه باندې عمل وکړي د دې د وجه نه خوشاله ډېر کمی راځي په مونږ باندې غمونه را باندې ډېر راځي خیال هم دی خوشاله صحابه ډېر زیات راځي کاغی د سنت مطابق ژوند دی نو بهرحال حذیفه رضی الله تعالی عنہ راواغست پاک نو وی خو د صحابه د کامیاب بزرګونو واقعات موجود دي یو کتاب ځان لواله سنت حبیب وړي کې د کتاب دی روزانه پکې یو لکیره ګورې نو ډېر شي دا ډېر زیات زبردست طریقې سره لیکل کا کتاب تا راواغست داسې منځ دی ولا کولاو کو او یو 30 سکند دی وکتم نو فائدہ کیږي داسې کتاب لیکل سنت حبیب هغه ځان لواله یو سنت پکې روزانه ګورې نو بس ډېر فائدہ به کیږي ان شاء الله يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله او سوق چې اطاعت کوي د الله تعالی ورسوله او د رسول صلی الله علیه وسلم یو اطاعت یو اتباع دي کې لږ فرق دی اتباع په آثارو کې ځکه خلق داسې اتباع الرسول خو اتباع الله نه او اطاعت دا په اقوال او په احکاماتو کې نو اطاعت عام شو او اتباع شو خاص شو اطاعت صرف د الله او د الله د رسول دوانو سره ویل شي اطاعت رسول او اطاعت الله خو اتباع الرسول ویل شي خو اتباع الله نشي ویل ځکه اتباع پس کې په آثار کې د الله آثار نشته ومن يطع الرسول سوچ اطاعت کې د الله او د رسول فقد فاز فوزا عظيما پس دې کامیاب شو په لوی کامیابی سره واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين جو ترجمه